بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدرمندو زه هم ستاسو ملګری ستاسو قربا فواد شینواری په دې هله په دې تما چې ټول به هم روغ جوړ او خوشاله قدرمندو په دا مهال در سره د ستر امیر حمزه خان شینواری بابا کتاب نوې چپې یعنی ناول تاسو سره شریکوم قدرمندو ما په خپل باندې وکتلو او زه غواړم چې د دې مرکزی خیال تاسو سره هم شریک کړم کتونکو ټول ناول د امیر حمزه خان شینواری په حق لرازو چې هغه په پښتو هر یو صنف کې تبازمایي کړی دا بیا هغه په ادبی دنیا کې به حیثیت ناول نگار هم خپل ځان متعارفی کړی دی دې کتاب حواله سر رازو ول ملګرو چې دا کتاب چې دی په اول ځل باندې اولنۍ ایډیشن یې چې دی په کال 1955 کې چاپ شو بیا لبد امرغه په دې باندې پاکستان حکومت لخوا بندیز هم ولګېدو بندیز ولې ولګېدو دا یو ځان ته بحثتی خو بهر زه به دومره ووایم چې په دې کې د پښتون د اتفاق او اتحاد خبره شوې ده قدرمندو همدغه شان دویم ځل چې دی دا ناول په کال 1993 کې چاپ شو او په دریم ځل په کال 2019 کې د افغانستان حکومت لخوا چاپ کړی شو قدرمندو په دې ناول کې د پښتون د اتفاق او اتحاد په حق لا قلم پورته کړی شوی دی حمزه بابا وایي چې کله هم چې فرنګي پښتنو خلاف سناپا کې ارادي کړي نو دوه طریقې سنجولې دي ټولنا لومبنۍ طریقه چې ده هغه دا سنجولې ده چې پښتنو ترمنځ د دښمنۍ یا د کرکې پیدا کولو یا د تعصب پیدا کولو مختلف کوششونه وکړم دویمه طریقه یې دا خپله کړې وه ملګرو چې دوی چې کم نصاب جوړ کړی وو پښتنو لپاره نو دې له وجې پښتانه په احساسې کمترۍ کې مبتلا شو حمزه بابا دا دوه غټې وجې وښولې دي چې پښتون یې چې دی همیشه لپاره تس نس که هغوی چې کوم اتفاق کړی وي هغه یې کمزورې کړې خو په داسې حالاتو کې چې کله پښتنو دا کړۍ کمزورې شوې د اتفاق نو په دې دوران باندې باچا خان او د هغه تحریک پښتنو لپاره ډېرې زیاتې هلې ځلې وکړې او دوی ترمنځ چې کومې کرکې یا تعصب یا د فرنګي ویره یا بو پیدا شوی و نو هغه تر ډېر حده باندې کم کړی شو بل ملګرو نوې چپې صرف د اتفاق او د اتحاد خبره نه ده کړې د پښتنو بلکې په دې کې عملی یو مقصد هم راوړی دی عملی حل هم موږ ته ښودلی دی او هغه دا دی چې کله پښتانه خواره واره دي نو هغه لپاره بابا دا پیغام راوړی دی چې پښتانې قبیلې که په خپل منځ کې رشتې ونه کا نو د دوی د اتفاق یا اتحاد چې کومه کړی ده هغه نشي مضبوطې کېدی که مونږه شینواریو افریدو سره رښتې وکړو یا افریدي د شینوارو سره رښتې وکړه غلجي دي دا د نورو قبیلو سره رښتې وکړه نو دغسې به د اتفاق او د اتحاد چې کومې کړۍ دي هغه به کلکې کړی شي ملګرو په دې کې د پښتنو کړه وړه د پښتنو کردار د معاشرې عکاسي د تیرا د سیمې ښکلا د پښتنو ترمنځ پیدا شوي توهمات سیاسي ادبی او مذهبی مختلف اړخونه چې دی بیان شوی دي حمزه بابا په دې کې په تهذیب باندې هم خبره کړې ده په خپله ژبه باندې هم خبره کړې ده دې نه علاوه په پښتنه معاشره کې چې کوم توهمات پیدا کېږي او د هغوی څه وجه کېدی شي په هغوی باندې هم رڼا اچولې ده خو زه دلته د تهذیب خبرې وضاحت کړل غواړم حمزه بابا یې چې په دنیا کې ګڼ شمېر تهذیبونه او ګڼ شمېر ژبې یا کلتورونه شتون لري نو ولې دې یو قام دا خوښه کړي چې هغوی بل کلتور یا بل تهذیب خپل کړي نو قدرمندو حمزه بابا وایي چې پښتنو د ترقۍ راز هم په دې کې دی چې خپل کلتور خپل تهذیب او خپله ژبه خپله کړه دې نه علاوه د دوی د ترقۍ راز بل په هیڅ شي کې هم نشته دی چې خپل تهذیب دوی خپل کړه او دې نه علاوه خپله ژبه خپله کړه نو هلته به دوی د ترقۍ په بام باندې ځان رسوي ملګرو په دې ناول کې نور هم ډېرې زیاتې خبرې شته ډېر ډیټیل کې به ځکه نه ځو چې دا تاسو په خپله باندې هم کتای شئ خو په دې کې ټولو نه مهم
یا ضروری شای چې د دې مرکزی خیالو په دې کې د پښتون د اتفاق او اتحاد خبره شوې ده او دا اتفاق او اتحاد به څنګه راځي ما تاسو ته ویل چې د حمزه بابا عملی نمونه هم خیدا عملی حل هم تر وړی ده چې کله مختلف قبیلې د پښتنو ترمنځ دا په خپل منځ کې رښتې وکا نو هله به د اتفاق کړي مضبوطیږي ملګرو په دې ناول باندې ځنې پښتنو لیکوالانو ادیبانو تنقید هم کړی دی او دا خبره رام خیده کړی ده چپدې کې کومې مکالمې دي هغه ډېر زیات یو بدې شوې دي خود دې بنیادی وجہ زما په خیال باندې دا چې حمزه بابا چون کې په خپل باندې فلسفي او نو هغه چې کوم مقصد راوړی دی نو هغه یا ایکسپلین کړی دی او زما خو خیال دا دی چې بابا د ناول هیت یا د ناول ساخت هم نه وی کتلی او د هغه چې کوم مشن او هغه چې کوم سوچ او هغه چې کوم مقصد او د پښتنو یووالي لپاره هغه ډېر زیات فوکس راوړی دی نور که د ناول هغه لوازمات او حواله سره خبرې وشي نو زما په خیال باندې د ناول ټول لوازمات چې دا پوره دي نو ملګرو استاد ته هم سجست کوم خامخا یو ګورئ نوی چپی د امیر حمزه خان شینواری بابا زبردست لیکلی د پښتنو اتفاق او اتحاد په حواله سره